یو بچا ډیر خوشگوار موډ کې خوا کې وټر یو وزیر هم روان وزیر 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 هم و, هم و وزیر لوي او غوړه وزیر نن جسغواړه پړد سر ماندې غوړه چې درکم دل وزیر داسو شرمې دو پهل غلي غونټي شو بچا ولا پخنداشو چې شرمې غما جسر پذړد نن او غوړه چې درکم دل وزیر ورته یو بچا سلامت تعالی الله پکې ډیر غټ سلطنت درکړې د ستارې جیدا د وستاري سلطنت لچ زګور منظم کچره د دې 13 پرسن هم لملو شو نو زب یو ډیر خوش قسمت ترين انسان ما بچا سلامت چې د اورې د نور هم پخنداشو وزیر لوي 13 پرسن وخرین نش نیم سلطنت دل درکم وزیر چې داور د نور هم خوشحال شو با چالوې باچا سلامت ک نیم سلطنت تراکو د خودات شو د دنیا ټو نه خوش قسمت ترين انسان زيمه باچا چې داور د دوه حکومتونه جاری کړو باندې حکمې دا جاری کو چې زمان نیم سلطنت چې کم دې د فلاني وزیر پنوم باندې دی تم حکمې دا جاری کو چې ډیر شو د پزره دی وزیر سر کلمو ما جی وزیر چې داور د نور هم حیران شو چې دا سنگه چله طرف تر علی نام ملوي ګو بل طرف تر سر کلم کې ګنو پداس انام باندې سه و. وزیر ډیر زیات خفه شو پسترو کې وخخ راغی چا سلامته مافيو غو سچي بچا سلامته ماف مې کمان غستاخي شوږي بچا سلامته ولوي نه دريست در ولونه در درنکم کچریتا د غدرس ولونه ټیک کنو زماتي دکم دویم حکم د رستا د در سر کلمې دو د بکینسل شي او کچریتا د در دريس ورونه ټیک در نک نو زمما پدویم حکم باندې به با عمل کیږي او دم باندې حکم چې زمما کم د نیم سلطنت د بکینسل شي چا وزیر ته وې زمما د دريس ورونه ځان در سره لیکړم باندې سوال دار چې دا دنیا ټولو نغه ته سچي کما ده دیم سوالدار چې د دنیا ټول نغټه دوکه کميول او دریم سوالدار چې د انسان ټول نغټه کمزوري کميول د درې سو نه ټیک نستا چې کم, کم د سرکلمې دو حکم دي د ب کېنسل شو نیم سلطنت په بدل نه ملو شو کټیک دینه ک دیر شو د دی پځ دان تیار ساته دیر شو د دی پص پتا له د سرکلمې دو سزا ملا ویږي او نستا وخت شروع شو زه د سوالونو جواب پیدا وک وزیر روان شو د باچا سلطنت لرو تو په کم ملک چوسو دا غ ملک ټول دانښور ټول خلقره ټول کو خيار خلقره ټول کو اې له درې سو نه مخ خلقي خو چلا هم سوال جواب نه ورتلو وزیر پټول ملک یو ګرځیدو پټول علاقہ کې یو ګرځیدو هر دانښور نه هر خيار سړينه بي تاسو کوله د درې سو نبي ولا مخه لکه خل جواب نه ورلو وزيره دې د وزير ټينشن سي واکي دوه سمره بچو وزير را جخت دې زکه باچا ولديش وزير ور کړ وزير پټول ملک یو ګرځیدو هر طرف له ګرځي هر چانه تاسو کوي وزير لجي جواب نه ميلاويږي وزير را جخت شويږي په سبب با باندې به با وزير له پانسي ميلاويږي 15 ورځ باندې دې وړوکي کلی لوردنه شو غوړوکي کلی کې ګرځیدو چې اخر دې جومړې یولې دا جومړې لچې د ورغه الف فکیر نهسته فکیر چې دوی د پخنداش اوواز ورکور چې رازر رازال کرسته را سوالونو جواب بتاله دل تميله شي د چي دور د نور هم حیران شو فکیر لوي تاله سنگ پته لګره چې په دغه ټنشن کې فکیر خپل جومړې کې نهسته او او بوسره رټي خوډه جو خوکه وسره د کمل خبردار چې سپي نهسته او سپي پایسکل جی سپي پایسکل او فکیر پله رټای چې کم ده او بو سره خړه هغه وزیر چې دا وکړه ته غنور هم حیران شو چې سپې پیسې کی او فقیر چې کم ده او بو سره رټای خريږي بیا وزیر د فقیر نه د بو څو کوچدار له وته له سنگ پته لګره چې زپه دې ټینشن کې ما او باچا د غرنګماله سزا را کوله ورده فقیر ولوي چ وزیر چې ته د کم سلطنت لږه د اغه سلطنت فصير ز پادشاه خپل اغه د وزارت کپڑے او لوخو لچي داغه د زما د وزارت کپړې ما هم بچا سره چیلنج لګول او د بچا چیلنج هم ما پوره کړو ما ول د سوالونو جوابونه ور کړیو او چون کې د بچا چې کم نیم سلطنت واته ما وای نشته ز راغم خپل فکری می کابوله عدالت فکری کو مجيدي سپایو سپیدرا سره وزې موده وډه غنټه جونپړې مې وزیر چې داور د دا نور هم حیران شو خو اغه ټایم اغه نور ته پوښتنه نکول چون کې غره سوالونو په تعالی اشک کو جوابونه په تلاش کو او فقیر لوي چې مالا جوابونه وایا بس ما سره د ټنشن د چ زبا چاله د جوابونه رسوم کې نسبا د ما د 500 روزه کي ولوي سيد راستا سوالونو جوابونه ز در کوم نستاډم باندې سوال در چې دنیا ټو ناغه ته سچای کما ده نو فکرولو ولوی دې جواب درشه دنیا ټو نغټه سچای چې کمدا هغه مرګ دې د دې مرګ نسوک هم انکار نشي کولې هر زنده‌ چې کم دې دا ذایقه به خامخه سکی د مور ذایقه به هر زنده‌ سکی دویم سوال د سار جدار چې دنیا ټو نغټه دوکه کمدا نو دنیا ټو نغټه دوکه چې کمدا غه زندگی دا زندگی مونږ له دوکه راکړه کمدا زندگی د پمرګي بدليږي خو بیا هم مونږه زندگی تیرولو د پرړډر غټ غټ خوایښونه لرو او دریم جواب بدلاله الا در کوم چې زما هم یو شرط چې هغه شرط ته قبول کی نو الابد الا ده دریم سوال جواب ز در کوم وزیر چې دا ورځ نور هم حیران شې ز د دوه جوابونه خره لملو شو خو د دې فقیر سره شرط ته فقیر ولوي دا چې چله زخه لګیما د رټي خرم او بو سره خدا سپیچ کم پیس کی دا پی بتس کی سپینه پی روتک او وزیر له لاس ک ورک چواله دا پی اوس ک نو الا بتاله ز دریم سوال جواب در کوم وزیر ورته چې ز بیلوس د سپیچ ټس ک ما لاړو د سوال جواب وایمه به خو زه د پایچکم دې د سپیدا جټه په یزه نسکمه فکیر اولوی سعید ستا مرضیه او طرف له مرګ دې او طرف له پای دې کپې دې اوس کل مرګ نه به بشو کپې دې نسکل زور ده په سبا دروزه سبا او پانڅکیږي په فلانی چوک کې بدلاچ راځوړند چیر چې دوری دې سوچ کې تل چې یو طرف له مرګ دې یو طرف له د سپیدا جټه پای دې اخر وزیر دا سه سوچ کړه چې بس د سپیغه جټه پای رو چت کړ دې او بس هغه په یو ساس کړې فکیر لوی چې رستا شرط ما پوروکو اسره لواء جواب را لواء ست دریم سوال داره چې د انسان ټو نغټه کمزوري کومه ده نو د جوابدار فقير ولوي چې د انسان ټو نغټه کمزوري خود غرض ده تخپل غرض دومره په مخایښتل لري سورون ده پاره چې تاسو سپیچ ټاپي هو مشکل انسان ټو نغټه کمزوري خود غرض ده چې خود غرض چې کله په تا کې راشي نو تبله سپیچ کم جټوی هغه به هم ته پسکوله واندې مجبورہ شوس ته خپل غرض د پاره ته د سپیټ ټپایو مشکل ورکو ورتوی د بادشاہ د نیم سلطنت مال هم ملو شو ما را با چر دریو سوالونو جوابونه ورکړو نیم سلطنت مال ملو شو خو ماغه قبول نکو ما وی چې سمره زو خو ته غرض کیږم سمره هم زما په زړه کې د دنیا خوایز زیاتې کی د عمره معنا مرګ ریګ چې سمره معنا مرګ ریګ د عمره معنا الله پاک ریګ نو هغه فقیر وزیر لوی زما هم تعالم دا مشوره د بادشاہ ل سوالونه ورکو خپل زندگی تیروه په دې خود غردای کې او د یا پلالچکي مراده د انسان ټو نغټه کمزوري کمه یوهره انسان ټو نغټه کمزوري چې کمه دا هغه خود غرضي ټو نغټه سچي چې کمه دا هغه مرګ د دنیا ټو نغټه دوکه چې کمه دا هغه ژوندګي د مونږ د ژوندګي په دوکه کې راشه مونږه مرګ یېرکو دا هغه فقير چې کمدي هغه وزير لنسيته کوچی ورشه په جوابو نو ورکه او د بچا نیم سلطنت پر د نیم سلطنت چتا لملوشي تبه د نور په کوشش کې شي تا نه بخپل مرګ یېرته به د ژوندګي په دوکه کې راشه دسته ژوندګي چې کمه دا هغه نه په ټول سکون ختم شي د خپل سکون ژوندۍ کوو د الله پاک عبادت کوو چې الله پاک صدر کړي پاغه باندې شکر او باسه وزیر د فقیر د کم نسیت او ردل روان شوه د ډیر شرمنده چون کې د سپی جوټه اسکل په خپل حارس کې دمر راغلو چې د سپی جوټه په یوسکل ډیر زیات شرمنده د بادشاہ دربال رسیدل ډیر زیات احساس نې دامت شکار شو چې څنګه د بادشاہ دربال ورغله نو بادشاہ له جوابونه هم نه دی ویلو په اغه ځکه وفات شوه د دې કહانې مقصد صرف او صرف دا چې مونږ هم چرته یو ځل کینو او سوچ کوچی آیا د ژوندۍ په دوکه کې خونی راغلي د ژوندۍ په دوکه کې مونږ راغلی او مونږ په خپل ژوندۍ کې خود غرضي په سده وزیر غونټه خمنډ نه و خو چې هغه دومره خود غرضه شو د درې سوالونو جواب حسیدولو د پاره چې هغه ور پسې د سپیچوټه مو مشکل نو آیا مونږ د ژوندۍ په دوکه کې خونی راغلي په لږ خود غرضي په سې خو دومره منډه نه و خو چې مونږه حلال حرام نه پیجنو او خپل غرض حاصلولو د پاره حرام هم کو بل انسان له نقصان هم ورکو بل انسان له ټیس هم ورکو بل انسان له تکلیف هم ورکو دې مقصد صرف دا رته مونږه سوچو چې آیا د خپل غرض حاصلولو لپاره مون د بل انسان نقصان خنکو مون الله پاک خنخه فک د دې و اكيد د دې کہانی صرف او صرف مقصد دی تاسو دا ویډیو کتلو زیاته مننه ویډیو مخکمل ګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پینچوم لایک کړئ والسلام